کتونکو الب خان شیرپوی یم کیمرامین را سره یاسر خان دی ولاړ یم چېرته دا ډېری چوک دی ډېری موږ دا پوټ پیکج ورکوو خو دا قاري صاحب مې په دې لار کې ولید قاري صاحب دې خوا راشه د دې قاري صاحب چې کوم دی بچي دي او معذوره دي او په دې پچی کې چې کوم دی نه دې ځان سره ګرځوي نو چې په دې لار کې مو ولیده نو ما یې چېرې زه زه پوټ پیکج ورکړم قاري صاحب ستا نوم څه دی زما نوم لطیف قاري صاحب څو بچي دي ستا څلور او څلور واړه معذوره دي درې معذوره دي یو سم دې پچی کې ګرځې ځان سره دې پچی کې چې چېرته بیمار وي نو دې پچی کې بوږي راوړي موږ دوه درې پیرې د ویډیوګانې کړي دي سیلاب وختلی کور ته اوبه راغلې او دا ګوره دي د خپله مزدوري هم کوي دلته باقاعده نو موږ ورله دې خورل قاري صاحب دا جامې هم وله ورکړه دا راوله دا قاري صاحب د ده څلور بچي دي درې معذوره دي او دا سیلاب وختلی هم دي ځان له مزدوري هم کوي همت نه بایلي او په دې پچی کې ځان سره ګرځي په دې لار کې مو لیده انشاءالله بیا به راځو زه کلي کوم ځای دی خیش کې دلته خیش کې چې دا مولانا محمد شفیق صاحب لخوا موږ تاسو ته دا څه درکړه صحیح ده دعا ورته کوه او موبایل نمبر دې څه 0315 90 20 496 کتونکو د درې بچي معذوره دي ډېر زیات حقدار دی نو دله بالکل تاسو چې کوم دی د ده سره امداد کولی شي او په دې لار تلو ومې لیده د موقع نه مې پیدا اوچته کړه او الحمدلله خدای رانه یو ډېر ښه کار واغسته یو ډېر حقدار ته هم چې کوم دی نو دا څیز ورکړه نو انشاءالله د سلسله مخ په وړاندې بوځو مشر ور مې دی خوا ته کتونکو چې څنګه موږ قاري صاحب له دغه ورکړه نو دا چوک والا راغونډ شو او د دې کس شپارس یې وکړو چې دا اوسېږي په شپول کې بالکل دغه چې د مازوی دغه مخامخ شپول دی بالکل ها د هغو بیمانه بیم او دا بچي معذور دی او جی بیمار دي هسپتال ته بوتلی وو او جنو دویانې مویانې ولا ورکړي دي مو هم بیمار ده زه خپل نه او کېړ کې جی کېړ کې اوسې یوړه هم چې کېړ مکمل او کاروبار هم نشته پیش وي ګزما زه په خپل بیمار یو کال وشو چې ما مزدوري نه دا کړې ډاکټر را باندې بند کړی درون وزن کار به نه کوي صحیح نو کتونکو مولانا محمد شفیق صاحب ته خصوصي دعا کوه ها ان شاء الله سلسله رواني مخکې